السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. محترم لیدونکو څنګه یاست؟ جوړ یاست؟ الله دې وکړي چې ټول جوړ تیار او په صحت منظمه اوسئ. دوستانو، یو ورور رانه دا زما د تصویر په شان خپل تصویر جوړول غوښتي دي، نو زه کوم چې هغسې ورته جوړ کړم. دا دی ما دا ډول ورته جوړم کوي، نو غواړم چې هغه طریقه ستاسو سره شریکه کړم. محترمو، نو دغه دی ما ورته جوړم کړی ده. نو بس ډایرکټ به د خیر ولاړ شو. دا برنامه فوتوجي برنامه که د چا سره نه وي نو اول به فوتوجي برنامه ډاونلوډ کړئ. صحیح دی؟ ما سره تیار شته. ولاړ به سو فوتوجي برنامې ته. دغه فوتوجي برنامه ده، نو دا به دوریکو زه به سره جوړ کړم چې ستاسو سره به خلاص شي. ښه، بیا به راسو فوتوجي برنامه به خلاصه کړو. نو چې خلاصه مو کړه نو ویرایش ته به راسئ. ویرایش کې نو بیا ته یو PNG فایل دا رقم خالي صفحه باید صحیح سره دا به راولئ و فوتوجي ته. په متن جدید باندې چې مو کلیک کړئ نو زه تیار کاپي کوم خالي ته به لیکه. سمه ده؟ نو دا د ورور نمبر او نوم ما سره شته. د نمبر اول کاپي کړم او را بسم دلته په متن جدید کې به ورته پیسټ کړم. ښه، نمونه هر ډول چې تاسو زړه یې هغسې ورکړئ او زه همدغه ورکوم چې ژر خلاص شي. ښه، نو چې ویډیو اوږده نه شي دا به دلته کښېږدئ. بیا به په متن جدید باندې ګوره دا جمع نښان چې دی، دا جمع نښان چې دی متن جدید، په دا به کلیک کړئ. تاسو به دلته نوم لیکئ خو زه یې کاپي کوم. ښه، کوشش وکړئ چې جلا جلا یو یو نوم ولیکئ. ما اوس خالي حقیر کاپي کړئ او دلته به یې پیسټ کړم. سمه ده؟ نو د دې ګټه دا ده چې بیا خپل په زړه یې هر ځای ږدای شئ، غټوای شئ، فونټ ورکوای شئ، پوه شئ، تنیا تنیا چې کړئ او یو ځای چې ولیکئ هغه بیا څه مشکلات پېښ کړي. سمه ده؟ نو حقیر ما ولیکئ، په دلته مې کښېښه. اوس بیا متن جدید، اوس نو قاري نظام الدین کاپي کوم. متن جدید مې هلته تیار کلیک کړی، هلته به ورته پیسټ کړم. سمه ده؟ دوستانو دې ته به هم همداسې نمونې ورکړئ. نو هر ځای چې مو زړه وي چې کوم ځای سم راځي سایز به یې لږ ورته غټ کړئ خپل په زړه باندې، نو هلته به یې کښېږدئ. سمه ده؟ چوکاټ په مابین کې د یادونې وړ ده وروڼه چې دغه خالي صفحه دا باید PNG. ښه، بیا متن جدید اوس ناظم هراتي دا تخلص دی د محترم ورور، دا به هم ورته کاپي کړو، را به سو دلته به یې پیسټ کړو او نمونه به ورکړو. تاسې ولیکئ. ښه ورونو، بار بار دا درته وایم زه یې ژر کوم چې ویډیو لنډه شي. ښه، بیا به دغه اندازه متن ورته غټ کړئ، نو خپل په زړه به یې برابر کړئ. فونټونه هم ورکولی شئ. دلته دا A فونټ چې لیکلی لاندې هسې فونټونه دلته ورته بدلېږي. نو داسې به مابین کې سم خپل په زړه چې مو سره کوم ډیزاین زړه وي داسې به منظم راولئ. سمه ده؟ نو دلته به یو وار دلته سربیره دا جال کوي نه تاسو د دې درې ټکو څنګ کې دا جال کې به یو وار وګورئ چې په منځ کې راغلی که نه. نو اوس به راسئ تبدیل موقع وسیع بعدي دا به کلیک کړئ. ښه، تایید باندې به کلیک کړئ. نو تایید باندې چې مو کلیک کړئ اوس دا پسې ګرځي موقعونه پیدا کوي. نو موقعونه چې کله پیدا سو لاندې به راسئ. دې کې ځینې په پیسو دي، ځینې فري دي، خو کوم ورور چې کوم ما نه غوښتی له نیکه بخته چې دا ما سره فري ده. ښه، ابعاد پیشنهادي 1300 در 1300 دی. ښه، دغه به ګورئ. اوس به بېرته درو ټکو ته راسئ تغییر ابعاد، نو دا به دواړه ورته 1300 کې چې دغه 1300 نه کې بیا سم عکس نه جوړېږي. ښه، نو دا به 1300 کو ورته تایید به کوئ. اوس به بیا درې ټکو ته راسئ او تبدیل به موقع په سیبودي به کلیک کړئ، انتظار به وباسئ، بېرته به هغه فونټ ته راسئ، دغه کوم چې ترې زهره نومېږي ساخت باندې به کلیک کړئ. ساخت باندې چې مو کله کلیک کړئ ورونو اوس به دا ویډیو تاسو مکمله ګورئ. انټرنیټ مو باید خلاص وي، انټرنیټ باید کار وکړي. تر څو چې دا ویډیو مکمله نه وي کتلې دغه عکس دې نه جوړېږي. ښه، دا ویډیو به مکمله تاسې ګورئ چې دا تر څو 100 ته ورسېږي. د هغه وروسته به د خیره ستاسو تصویر تاسو ته جوړ شي، ستاسو ډیزاین. صحیح دی؟ موږ انتظار کوو. دا دې خلاص شو د خیر سره. نو هغه ضرب باندې به کلیک دورې کوي ورونو، انتظار به وباسئ. جبایي سفارش باندې به کلیک کوئ.
دوستانو دا ایډم چې دورې کې ما مخکې جوړ کړی و، هغه کومه صفحه چې و هغه PNG فایل نو خالي نو، هغه عکس نو غلط راغی، ته خپله وینئ. دا به زه ډیلیټ کړم. نو دا اوسنی چې دی دا مابین شاوخوا خالي ده د دې نوې صفحې، مابین کې مې نوم چې ورته ولیکئ، نو دغه صفحې شاوخوا PNG وه. نو تاسې کوشش وکړئ PNG فایل یې نو ځکه به ستاسې نوم سم راځي، پشکې 3D به راځي. که چیرې نه یې PNG بیا ستاسې نوم 3D نه راځي. انتظار وباسئ. نو دا دی جوړ شو ورونو. ډاونلوډ به کیفیت باندې به کلیک کړئ، نو ستاسو میمري کې به ګالري کې به سیف شي. نو بیا د خیر سره نو دوستانو میمري کې بیا پسې وګرځئ، عکس به مو پیدا کړئ. نو بیا به خپل په واتساپ په ویډیو په هر شي چې لګوئ ویې لګوئ. نو د الله په امان.